sale nada más que Yehudva o Barad Rasul. Mahtasar Jumle, Nazmuna Nazar Shayakom. Irshal, Irshal. De Nazmuna Wanda, Juan. Wow. Wachtiao, Tashialo. Wachtiao, Tashialo. Juan. La cacash. موسم موسم وا د اسمان په سمندر کې لری لری د برېښنا توندې چپې په غړمبېدو دي زم د غرو سکو ته خېژم د موسم د طبیعت نبزونه ګورم داسمان په سمندر کې لری لری د برېښنا توندې چپې په غړمبېدو دي زم د غرو سکو ته خېژم د موسم د طبیعت نبزونه ګورم ډېر که وریځې پکې ډېرې بېړندۍ وي له لمنو یې رانیسم ورته وایم چې باران مه راوړی زیان مه راوړی دلته ځی ور ځی د خوف امکان مه راوړی دلته زما کور د خاورو کور دی هسې نه چې د اوبو غېږه کې سا ورکړي ډېر خیر سا ډېر وړوکی دی او ډېر زبردست غزل مطلار سکوم ارشاد گولی نورش غور میلتا سنگ خواری کوم لگیای نورش غور میلتا سنگ خواری کوم لگیای دخپل سیوری شاہ و خواد و اقیداری کوم لگیای وا وا بیاوی بیاوی نورش غور میلتا سنگ خواری کوم لگیایم د خپل سیوري شاوخوا څوکیداری کوم لگیایم ډېر یو رګزار یم د سیلیو ګزارونه په ټټر خورم یو رګزار یم د سیلیو ګزارونه په ټټر خورم ناخوالۍ کې د فضا نکلاری کوم لگیا یم ډېر ښه د عمر په اوږدو کې ور د پوهې ټکوم د عمر په اوږدو کې ور د پوهې ټکوم ناپوهي له منځه وړم تیاری کوم لگیا یم وا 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 بیا وایه ډېر ښه د عمر په اوږدو کې ور د پوهې ټکوم ډېر خیر ناپوهي له منځه وړم تیاری کوم لگیا یم ډېر هغه مینه تا کې نه وه هغه مینه به په ما کې هغه مینه تا کې نه وه هغه مینه به په ما کې ژونده ځکه د خپل ځان سره یاري کوم لگیا یم هغه مینه تا کې نه وه هغه مینه وه په ما کې ژونده ځکه د خپل ځان سره یاري کوم لگیا یم او د فطرت د رنګینیو صحیفه مې پرانیستلې د فطرت د رنګینیو صحیفه مې پرانیستلې تلاوت کوم لګیا یم دینداری کوم بیا وایه د فطرت
درنګینایو صحیفه می پرانستلی ډیر تلاوت کوم لګیایم دینداری کوم لګیایم ډیر خو می ګور عمر د رزق پتوندای را پسې شوی وې می اورې اها مار د رزق پتوندای را پسې شوی وې می اورې زغلم زغلم ترې خوې بوې د مداری کوم واه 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 وا